ترنولیدونکو بیا هم سړی مشي خود اکثر د دوالو لورو نه دوه خنه زرونه طلب کوي چې جګړه پر ماته پل شوی د اوصل حقوالم پر دې معنی چې له جګړې نه ستړی او هر هغه اقدام چې د صلح په برخه کېږي زور طلبای کوي ولسمشر وایي چې طالب چې په هر ولایت کې حاضرې په هر سیمه کې حاضرې زور سره کینم او خبرې کوم د صلح ولې ظاهرا کسړی دا ظاهرا ولې باطلا کسړی وګوري نه حکومت د صلح غواړي او نه طالب د صلح غواړي که غوښتل نو حکومت به دې ته کوشش کړی و چې حداقل د طالب او د امریکا صلح د یوې نتیجې ته ورسیږي او بیا د طالب له افغان حکومت سره د ډیالوګ ژبه پیدا کړي او که طالب رښتیا صلح غوښتله نو پر امریکا به یې دا منلې وه چې امریکا زه یوازې نه غږیږم دا زموږ د افغانانو د ټولو مسله ده راځه افغان حکومت هم دې خبرو کې شریکه کړه چې په یوه غږ دا ستونزه سره حل کړو تاسو فکر نه کوئ چې باطنن هم طالب له افغان حکومت سره په مخالف بلاک کې درېدلی ده او هم حکومت په مخالف بلاک کې د افغانانو په وړاندې درېدلی ګوره جبران صاحب محترم راځئ چې یو څه په ډاګه باندې مجلس وکړو د ورونو نظرو ته زه احترام لرم هر څوک د خپلې ګټې دپاره لابي کوي زه وایم هغه عامیانه پخوانۍ د کلو بانډو متلو ته ولاړ سو ول یو دوه کسانو په میدان باندې پر یو ډاګ باندې سره جنګ و یو ویل زه لس متر ټوپ ما بل ورته ویل کاکا دروغ وایه لس متر ټوپ نسی ولی یو پوه سړی مابینځ ته راغلی ول په چشي مو جګړه ده ول دا ګوره وچ درواغه شروع کړي دي چې زه پر دا وچ میدان باندې لوړ او ژور هم نه لري لس متر ټوپ وم ول نو په دې کې جنګ ولې کوئ ګاز متر دا د زما سره پروت دی د ټوپو زه به ګاز پر کښېږدم چې رښتیا لس متره کېږي که نه که لس متره ټوپ پوره سو خدای صادق دی ته ورسره ومنه وروره او که پوره نه سو نو بیا دی دروغ وایي ته صادق یې زه هم راسې داسې وکړو دا اوس چې ما د اشرف غني څخه مننه وکړه هغه په دې چې طالبه ته یو پلار دا خبره ومنه ته اعلان وکړه چې واسعي ده دا می شرط د افغانستان په پلانی ولایت کې سره کښینو یو دا خو به سره معلومه سي که د دروغ وویل په خپل وعده یې وفا ونه کړه خو لا به ستا پاټ قوي سي تا ته به اولس زما په شمول والله بلا زما په شمول زه به دې شاته ودرېږم تاکسی دلته یو فقط طالبان دغه باور له لاسه ورکړی طالبانو هغه ځکه چې ځینې نږدې سرچینې وایي چې د 2014 کال په ولسمشریزو ټاکنو کې دا ولسمشر و چې هغه وخت کې کاندید و طالب ته یې ډاډ ورکړی و چې زما په راتګ سره به په لومړنیو میاشتو کې یعنې کال ته به هم خبر پاتې نه شي صلح به درسره کېږي او افغان امریکایي ځواکونه به له هېواد نه وځي ولې په دویمه ورځ کې وایي امنیتي تړون لاسلیک کړ امریکا سره جبران صاحب یو د یو دوو ډلو مابین کې خبرې دي پټې خبرې دي چې هغه نتیجه نه ورکوي د افغانستان په دغه میزه کې نتیجه نه ده ورکړې یو لڅې خبرې دي چې افغان اولس پکښې شریک وي افغان اولس خو ډېر غیرتمن اولس دی لکه هغه شرعي مسله چې څوک د ځان وکیل نه سي دا جرګه خو موږ تاسو کړې ده جرګې دا د جرګو وطن دی دلته باید جرګه ماران ناس وي شاهدان ناس وي په مابین کې که حکومت تر خپل دې تعهد څخه تیریږي یعنی ښاغلی اشرف غني دا اولس ټول د طالب په خوا باید ودرېږي او که طالب خپل د تعهد څخه تیریږي نو د افغانستان اولس باید طالب ته جواب ورکړي دا ډیر اسانه ده خو چې صداقت موجود وي چې غني هم په صداقت دا خبره کړې وي صادق وي او طالب هم په صداقت دا خبره وکي او ورته ژمن پاتې شي ستاسو په نظر دا صداقت شته او ښکاری او کنه په دواړو لورو کې حتی په دریم لورو کې چې امریکا ده بس شکر مسلمانان یو او مسلمانان زړه چاته نه دی معلوم شریعت دا خوله مني په خوله باندې چې دی په الفاظو دی وویل تا موږ اولیز زرته مرز یعنی منو یو ورسره خو تر هغه وخته چې اصلي نتیجې ته موږ ورسېږو سمرې وخورو میوه یې وخورو خو دوی خانه خرابان اوس افغان اولس څه هر څه پټوي د طالب چارواکي په خپله چې هر څه یې وویله وایي اولس خبر نه دی حکومت چې هر څه وویله وایي اولس اوس دا تاسو مخکې مهرباني وکړه په دعا کې ورسره کښېناستئ او د طالب چارواکو سره یعنی څوک افغانان ناست وو آیا ولسمشر د افغان اولس سره دا مسله شریک کړه آیا طالب دا مسله د افغان اولس سره شریک کړه چې اشرف غنی زما سره دا وعده کړې ده نه اوس کدا شریک وای بیا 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 مشکل نه و بل نه میاشتې د طالبان او امریکایان ترمنځ مذاکرات وسول اول زما مشهور افغان اولس ویل چې دا د طالب حق دی د طالب نظام و حکومت و امریکا د 14,000 کیلومتر څخه راغله
د په دهشتګردانو پسې راغله، په اسامه پسې راغله، په القاعده پسې راغله. مطلب یې بل یو د طالب نظام یې ونړوئ. صحیح چې وینو طالب دا حق لري چې وایي وروره ته زما دښمن یې، زه خو د افغان ورورو سره دښمني نه لرم. هم په افغانستان کې پیدا نه کړ، پیدا یې نه کړي، مړ یې د پاکستان د نظامي اډې سره هم پیدا کوي، هم ځای هغه ورکړی و، هم یې مړ کوي. دلته چې طالبان وځپل شول، طالب دا حق لري چې وروره تاز ما سره جفا کړي، ما خپل د ولس سره جنګ نه دی کړی، زه د خپل ولس سره جوړېدم. مخکې طالب خپلې خبرې ورسره وکړلې د امریکا سره، خو نتیجه یې ور نه کړله. ولې ور نه کړله؟ دلته شاهدان موجود نه وه، دلته د طالب لوری کمزوری و، دلته افغان ولس نه و، دلته ولسونه نه وه. اوس څنګه سوله ده؟ څنګه د امریکا سره خبرې دي؟ نه د افغانستان اوسنی حکومت دام خبر نه دی د یو ساتکي دپاره، د افغانستان مکمل مجاهد ولس در پدر ولس دام خبر نه دی. هلته سوله کیږي، هلته خبرې کیږي، هغه نتیجه هم دغه راځي. بیرته پر دې خبره ټینګار کوو، اوس یوه لاره افغان ولس ته نور انتقادونه، زه ولس ته وایم چې په انتقادونو خو زموږ 18 کاله نفس وختی، او که مخکې لوړ ولاړ سو 40 کاله کیږي. رهبران هم په جده کې پر قرآن شریف لاس کېښوي، په مکه معظمه کې قرآن شریف ته یا عقیده نه وه. دغسې څه یې وکړله؟ په اسلام آباد کې حکومت جوړ شو د افغانستان دپاره، څه سو؟ په پنډۍ کې جوړ سو، څه سو؟ په پلاني ځای کې جوړ سو، څه سو؟ په پلاني ځای کې جوړ سو، څه سو؟ په بند کې جوړ سو، څه سو؟ زه وایم د افغانستان ولس یو شعار پورته کړي، او د افغانستان ولس نور راپورته شي. پر ټولو سیاسي ډلو سیاسي کس څېره پر دې دې زور واچي چې وروره ته پر ما بالا، زما مشر یې، سیاست مدار یې، احترام درته کوم. د افغانستان د ولس دپاره جنګېږه که د شخصي جیب دپاره؟ دقیقا. اوس که په دوحه کې افغان ولس ته حکومت جوړېږي، نظام جوړېږي، هېڅ نتیجه نه ورکوي، ناکام، مطلق ناکام. نو بیا ولسمشر په خدای ریس کې زه میاشتې لس میاشتې مخکې شخصا ما راوباسې کلیپون ټول تلویزیونانو ته، هېڅ نتیجه نه ورکوي. که طالب په دوا کې کښېني، په قطر کښېني، حکومت ورسره کښېني، نتیجه یې ماوته وکړه. تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې د طالب دا حق و، ځکه چې د طالب امارات امریکایانو ونړه او په هر باندې چې و، نو دا د طالب حق و چې باید امریکا سره تللی و. اوله ستونزه یې له امریکا سره حل کړه، یوازې کښېنستی دی حکومت و، نو دی خو بل څوک ځان سره نه شي شریکولی. زموږ دا غوښتنه وه چې د افغانستان لوبي لوباب سیاستمداران، ملي څېرې، جهادي څېرې، اول باید په خپلو کې دوی سره مرکه سي چې وروره افغانستان ما خراب کړی، تا خراب کړی. په دې باید هر سیاست مدار یقین ول او ووایي، اعتراف وکړي چې و موږ دا کار کړی، غلطي زموږ ده. دا اول باید په یوه لاس سي، په یوه خوله سي، یعنی په اتفاق سي. بیا ولاړ سي د طالب سره او د امریکا سره خبرې وکړي، طالبانو سره خبرې وکړي، د نظام پر څرنګوالي، د حکومت پر څرنګوالي، چې جمهوریت ته یې، امارت ته یې، فلانه یې دی. دا خو بیا د طالب حق نه شو، دا خو بیا د ټولو افغانانو حق شو. طالب اوس وایي چې زما حق دا دی چې زه یې له پښو غورځولی یم، زه باید له هغه چا سره خبرې وکړم چې خبرې ورسره وکړي. نتیجه یې څه شوله؟ که ستا سره زه وای، که ستا سره د افغانستان ولس وای، تا د افغانستان سیاسي رو کښېنولی وای، خبرې دې ورسره منلې وای، په خپل کور کې دې اول ځان جوړ کړی وای، اوس به د امریکا پلار هم درسره منلی. هر هغه دښمن د افغانستان چې په خارج کې اوسېږي، او هر هغه دښمن چې د افغانستان په داخل کې اوسېږي، هغه به دونه جرأت نه درلوده چې یا بیې ستا خبره وي ټوکولی، یا بیې د سولې خبره وي ټوکولی، یا بیې د افغان ولس خبره وي ټوکولی. یوه لاس نه ټک نه خېږي، نو دقیقا که رښتیا هم موږ افغانان په یوه خوله شو، نو بیا که کمزور هم یو، زموږ د کمزورتیا او د یووالي په صورت کې، که څه هم کمزور بیا ویو او دا کې شک نشته، نو لوی قدرتونه به هم په ګونډو شي، او دقیقا چې د افغانانو د مظلومیت غږ به واوري. په هر صورت بیا به هم په همدو مسایلو باندې بحث وکړم. بیا هم یوه اړیکه لرم، فامیل صاحب موږ سره په لیکه کې را مهرباني ورور سړی مو شئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. او د تا درو مېلمه هوتک سره سلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو بیا سړی مو شئ. وسترما تاسو او د تا درو مجلس ډیر زیات بحث وکړي. خبره دا ده چې یو لری لار ده او یو نږدې لار ده. پامیر صاحب بخښنه غواړم، پامیر صاحب بخښنه غواړم، د تلویزیون غږ مو لږ زره ورو کړئ، غږ مو څه ستونزه لري. مهرباني. طالبان ورونه سوله غواړي،
بله طالب چې کله اسلام افغانستان ته راغلی دی موږ ملولی دی او د قرآن او د حدیث وارث طالب دی او موږ پسې اقتدا کړې او موږ امام دی حضور هغه صحیح لارې ته راشي چې ډېرې نه وهي داسې خو نه شي کېدلی عمران صاحب چې جنګ هلته روان او په حال کې جرګه به ناسته وي جنګ ورباند کېږي مسایل باندې سره ولویږي او په هغې سره هوتک صاحب او جبران صاحب په هغې سره خبره کېږي که دا ده چې دوی راشي چې افغانستان لکه پرون چې اشرف غني ډاکټر صاحب اشرف غني ویلي چې په هر ولایت کښې راسره کېږي زه تیار یم که په غرو کې که ورشو کې که د بادشاه بابا په روضه کښې وي که هر ځای دوی راځي چې دغه خبره افغان شوونه شي خو دې باندې خو نه کېږي چې په وروسته او په دو باندې ګرځي او راګرځي او د افغانستان حکومت که ښه دی که بد دی د انارشیزم یو مرکزي حکومت بهتره دی هر مې دا دی طالبان ورځې راشي د موږ امامان دي د موږ مقتدیان موږ مقتدیان یو موږ پسې اقامت کړی دی صحیح لارې دې راشي نور د افغان وژنه نه کوي او حکومت دې موجوده حکومت دې اخلاص وکړي او دغه و چې دا ناست دی دا حزبونه او سیاسیون ځان کوي د افغانستان ولس د بلابورجان د مولوي عبدالرازق د ملک حبیبالله په وخت کښې د همدومره تنګ راغلي وو د انکارو سره نکاح کېدلی بلابورجان راغې په خوجاڼو کښې د سړک ولسوالۍ را کېوتلو خوجاڼو ته اعلان وکړې شیرزادو کښې چې راشې څه وکړو موږ ور ووتلو سپین ګیري د موږ د ټولو شیرزادو سپین ګیري ور ووتلو چې موږ در سره ملاتړ یو په ورځې بر په جلال آباد باندې هماغه وو چې راغله په پښتونستان وړ کښې بچې ادې ویشتلو میدان هوایي ونیولې حضرت علي قومندان په نامه ویستو پکړه وته کړو موږ رابیت ور چې ویلې نن همدا خلک تقریب کوي چې دا نن په چوکۍ باندې ناست دي او ځان سیاسیون اسلامي. السلام علیکم ورحمتالله وبرکاته. وعلیکم السلام. مننه پامیر صاحب ستاسو له نظر څخه انشاءالله چې هوتک صاحب هم خپله تبصره ولري ستاسو په نظر. فقط ستاسو د تبصرې نه زه پوښتنه مطرح کوم، هوتک صاحب ته فکر نه کوئ چې دقیقا طالبان دې باید اوس یو افغاني میړانه وکړي؟ موږ په عامه اصطلاح یعنې تر ډېره حده پوهې چې ننواتی دې هم وکړي، نه یوازې طالب، باید افغان حکومت دې دا کار باید وکړي. بالکل جناب جبران، فقط ځینې مسایل دي چې استخباراتي ښکاري. ولسمشر که ستاسو په یاد وسي ویلي چې هغه صلح د موږ لپاره څکه ګټه نه لري چې د نورو استخباراتي خونو چترونو لاندې پورې تصمیم نیول کېږي. نن طالب له نه پړاو خبرو او له لسو یا یولسو یا څه کم یو کال خبرو اترو وروسته نن وایي چې موږ ځکه دا خبرې له خنډ او ځنډ سره مخ شوې چې امریکا له موږ څخه اډه غوښتله او موږ اډې ته حاضر نه شتو. د اډې په بدل کې موږ ته ټول حکومت راسپاره، اقتصادي سیستمونه یې راته جوړول، نړیوال ملاتړ یې راته رامنځته کوه، خو موږ دا څه ونه کړه. یعنې پر دې معنی چې موږ رښتینې افغانان یو او د افغانستان بقا غواړو. که دومره رښتیا هم صداقت اوسي نو بیا ننواتی کې څه شرم ده چې راشي افغان حکومت سره افغان ولس سره دې کښېني او په زغرده دې وایي چې امریکا تاسو په دسیسه جوړولو کې یاستئ او موږ دا څه نه غواړو. ګوره جبران صاحب، دغه ورور نوم را څه هېر شو، پامیر. پامیر صاحب، د ولس غوښتنه همدغه ده. دا هم د ولس د جملې څخه یو وګړی دی. که چیرې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې په هر کونج او کنار کې ته د ولس څخه پوښتنه وکړې، ولس همدغه غوښتنه ده چې وروره خپل کور ته راسه، افغان ولس ملګری که هغه سیاسي لکه پیدرام یا پلانۍ یا پلانۍ نور نومان اخلم، هغه چې د بل غلامي کوي هغه هم کښېنه وده دا مجلس کې پروا نه لري، نالت خو به نه ورکړو، پیټ خو به نه ورکړو، په خپل کور کې کښېنه، نور د ولس سوال ته جواب ووایه. حکومت اول ته چې حکومت یې مسؤلیت لري، او دوهم طالب چارواکی ته که چیرې غني خپل په خبرو کې صداقت ښکاره نه کوي لکه پرون چې د قندار په غونډه کې یا پروش کال بیا په پریس کانفرانسو کې وویله، که دی صادق نه وو نو خو طالب ستا ته ګټه سوله، موږ به در سره ولاړ یو لکه ملا مورجان اخوند چې هلته ورغلی وو. بله مسله، کندوز ته چې کوم وخت طالبان راورسېدل او جنګ شروع شو، امریکایان راغله، طالبان به زما ږغ اوري، اکثر زه پېژنم، د کندوز ښځو تر کنداره راورسول، د کندوز سیاسرو تر کنداره راورسول. یو یې به ویل چې زما مېړه دی، بل به ویل زما ورور دی، بل به ویل زما پلانۍ دی، بل به ویل زما پلانۍ دی. یعنې دا د اولس همکاري وه، دوی د مرګ څخه خلاصول د مالکو د چاو د چا څخه. خو همدغه طالب بیا بېرته همدا اولس اوس دغه ځای ته راځم. اوس نو طالبه چې ته پر اولس اتقا نه لرې، اعتماد نه لرې، بیا دا حکومت دا جنګ د څه شي دپاره کوې؟ یعنی حکومت غواړې که نه؟ حکومت پر خاورو کوې،
حکومت پر دشتو کې دغه ته فقط ډیره غوړم چې وځي شي ولس په هر حالت کې افغانانو سره ده کغه طالب او افغان حکومت ده طالب په دغه ډول لقندوز نقنده هر ته ورسو چې تاسو تشریح وکنه ولس د خپل غوتو په پرې کېدو د پزو په پرې کېدو د غوګونو په پرې کېدو او د سر په پرې کېدو لاړ د صندوقونو تر محله پورې او رائے ورک افغان حکومت یې وټاکه بالکل د افغان حکومت پر ولس باندې رحم ونه که وی وشله د طالب چې سیاست تر قندهار ورسوله او وی جوړله د طالب هم پر ولس باندې رحم ونه که په قندوز د طالب برید د په قندوز د افغان حکومت برید قربانی له ولس نه واخیستله نو بیا دا څنګه باور په دوی باندې کولای شي وس ولس تر دې هر څه ورتیر دی تر خپل ویني ورتیر دی د آینده ویني تویولو په فکر کې دی ولس ولس دونه ظالم نه دی لکه دا دواړي ډلې چې ظالمان دي اول ګام کې حکومت ظالم په دوم ګام کې طالب ظالم ولس ډیر دی او رحم زړه لري او ولس دی وطن تجمن دی ولس نه قطر لیدلې دی نی وی آی پی هوټل په ترکیه کې لیدلې دی نی وسلری نی مسکاو نی روسیه لیدلې ده نی چین نی اندونیزیا او نی بچان په خارج کې دی د ولس بچان په کندوالو کې پراته دي ماشه موږ ډوډۍ نه لرو تورس په قندوز کې څال دی په دشتارچی کې دا و څال دی په پلیخومری کې څال دی په پرا کې څال دی ما او تا په انتخاباته وختای شعارونه ورکو او ډالر مصرفو موږ ولس دغه وسوایو چې اخو په دا ولس ملي قیام ته مجبور کیږي او ان شاء الله که طالب جمع حکومت ځان اصلاح نه کی ولس بنور راپورته کیږي یو شبه داوی د ولس د دغه رحم څخه د دغه وسیلې څخه د دغه غټ دیانت څخه چې بیا ولس د دغه ظلمو چې حکومت تا ور سره کړی دی اشرف غنی ته رئیس جمهور یې څنګه خپل وزیر دفاع ته اجازه ورکړي څنګه خپل بل وزیر ته اجازه ورکړي څنګه ته وایي چې په یو میاشت کې نظر طالبان وژلي دي ته حکومت ته مسؤلیت لري طالب دی وای یعنی دا د جنگ هغه لمبه نه ده هغه اور دې ته پوکول دي دا یو بیا طالب بیا طالب چې دا جرګې خو موږ کړی دي شخصا ما په جرګو کې اشتراک کړی دی که نه مې وي کړی نو بیا خو مې اورېدلی دي کله چې دوه درګري یا دښمنې ډلې سره کښېني درېم یې په مابین کې راځي دا درېم خپل شرط لري وای ته به تر دغه حدودو نه تیریږې جنابه ته به تر دې حدودو نه تیریږې تر څو چې د دې جرګې اصلي نتیجه موږ راباسو طالب تا څه وکړه حکومت تا څه وکړه دغه د درېمګړي مسله ځینې کسان وایي چې امریکا د درېمګړي رول لوبوه خو امریکا بیا غلط امریکا څوک ده چې درېم چا رول یعنی دغه رول یې په خپلې ګټې باندې راوڅرخه و ځان د طالب طرف او خپل ډیالوګ یې ورسره وکړه کنه د خپلو د اډو د پاتې کېدو مسله یې ورسره مطرح کړه دلته درېمګړی باید داسې کس وسي چې ستاسو په وینا هغه درد لیدلی وي هغه له دواړو دا ولس بلکې هم څنګه کولای شي وګوره یو مسله په همدغه خبرو کې ولس یو ډول په هغه حالت کې ده چې هیڅ لوري باندې باور نشي کولای یقینا لسلو نه تر زرو پورې کسان تاسو راوباسئ نه راسره ټولیږي دا کمپاینونه خو موږ وینو حتی د حکومتي چارواکو په کمپاینونو کې فقط له سرپټو ځایونو څخه چې په شدیدو امنیتي تدابیرو باندې پوښل شوي دي پرته له دې څخه د زرو افغانانو د راټولولو توانایي دوکې نشته ځکه چې ولس دومره بې باوره ده چې اوس به پکې چاودنه کیږي او دلته به بیا ټول له منځه ځي تاسو فکر نه کوئ چې ولس یې دومره په سر وهلی ده چې سل افغانان هم سره نشي راټولېدلی او غږ نشي یو د کمپاین مسله ده یو د صلح مسله ده رښتینی سوله چې با قدرت سوله وي با صلاحیت سوله وي ولس ته صلاحیت ورنقل سي هغه ولس نه چې د ارګ څخه ماش اخلي ملا صاحب دی مولوی صاحب دی دا زه په ولس کې نشماره موقت نه دی هغه ځوان نه چې په امریکا کې زژیدلی هلته لوی سوی د فرهنګ د افغانستان انانات دا ایر او دی راځي اوس ما د سولې په ګروپ کې دی جرګه مار کیږي دا نه هغه ولس نه چې ولس د بانډو څخه د کلو څخه چې په لس کاله یې کابل نه دی لیدلی طالب دی خپل خلک معرفي کې د طالب خواخوږي شته د مابین خلک شته بیا زه یو طرحه ورکوم خو که یې نه د دواړه طرفه خلاف وایي افغانستان 315 پته 316 پته 316 پته ولسوالۍ لري
اره ولسوالی چې په کم تعداد باندې کورونه کلی لري په وزارت عدلیه کې هلته سخت او راجستر لري په وزارت داخله کې هم شته په وزارت مالیه کې هم شته د هر کلی خان ملک د پلار و نیکه څخه معلوم دی د هر کلی اشرف غنی دا و چې په امریکا کې سپی پرې مینځلی دی او تا اوس پر ما باندې وزیر کړی دی دا ما ته سوله نه څه دا د سولې په مفهوم پوهېږي نه دا یې په دا یې تشریح کولی نشي طالبه چې پرون یې الحمدلله نشته کلاشنکوف یې په څنګ کې اچولی دی څونه یې پر دې ځای پرې ایښی دی پنجبینا نشي تعرفولی مور یې د بل کالي پرې مینځل دا د سولې په مفهوم نه پوهېږي د دې درې سوه شپېته ولسوالۍ د هر کلي طالبه تام په خان ورته ویلی دی اشرف غني تام په خان په ملک ورته ویلی ټول خاندانونه معلوم دي د هر کور څخه د یو سړی دغه خان کور څخه د سیدانو څخه دغه پلارو نیکه چې عالم تیر سوی دی دغه کور څخه او د ملکانو د خانانو د کورو څخه د یو سړی را جمع کړي چې درې سوه شپېته کسان سي نه تقریبا زرو کسان ته رسېږي بیا دې په ولسوالۍ کې دا ولسوالۍ دې راټوله کړي چې دلته پدری کوم خاندان دی لس خاندان دي دا لس په خپلو کې سره کښېني وایي وروره سولې ته ځو پلانه یې ته ولاړ سه پلانه یې ته ولاړ سه پلانه یې ته ولاړ سه موږ خو خبرې کړې د ولسه سره یو سړی دي جناب چې درې سوه شپېته کسان شي درې سوه شپېته د هغه جمع درې سوه شپېته یو دقیقه وخت راکړي درې سوه شپېته دا یې اووه سوه شل هر سیاسي ته دې وایي چې یو سړی دي ګرانه ته معرفي کړه هر څه دا ګوندونه چې لري هغه ګوندونه چې کورني ګوندونه نه وي ملي ګوندونه دي پرځه دا واته ګوندونه هغه ته دي وایي چې یو سړی معرفي کړه دغه خلک دي اول سولایتي حکومت ورته ورکړي لیکلي ډول باندې او د میډیا په مخ کې د رسنیو په مخ کې دوی دې چیلنج ورکړي چې طالب ته خبر دې ورکړي چیلنج بله معنا لري خبر دې ورکړي د عذره ډک چې طالب صاحب په کوم ولایت کې د افغانستان سره کښېنو چې افغانستان ته دا پردۍ جګړه چې تم وایه دې ته د پای ټکی کښېنو مسله ډېره ژر خلاصېږي د ولس دغه خبر ولسمشر په څو ځلې د خپل له خولې نه کړي دي چې هر ولایت هر ځای زه د ولسمشر خبر درکوم ولسمشر دغه جرګه راوغوښته دا جرګې کومه نتیجه ورکړه خو دقیقا وګورئ ولې نتیجه ور نه کړه ګوره نتیجه چېرې په دې کې یو خان موجود نو دا وطن د ملکانو دی او په لیاز د خدای ولې سر نه خلاصه اوسه وګورئ په هر صورت دا که هر ډول دولتي جرګه وه که هر ډول جرګه وه ولې د افغانانو جرګه وه همدغه افغان که دولتي اړخ یې درلود که هر ډول افغانان بله ورځ چې په اتلسم د سمبولي راووته دا تاجکستان وه ازبکستان وه هندوستان وه د پاکستان وه د کوم ځای خو د افغانستان وه خو دغه هم افغانان وه فرق په کښې کې دی دغه استازي نه وه نو بیا ګوره ما درته وویله دا حکومتي خلک اکثریت زه وایم دا زما طرحه خو دې ومنې زه د یوې میاشتې چیلنج ورکوم اجازه راکړئ هوتک صاحب یعنی موږ په عامو افغانانو کې داسې کس به پیدا نه کړي چې صلح ونه غواړي هېڅوک نه ښه دقیقا دغه جرګه حکومتي جرګه وه آیا تاسو د یوه استازي له خولې نه واورېدل چې موږ صلح نه غواړو نو په عام افغانان خو یې صلح غواړي غواړي دغه حکومتي پلو هم صلح جناب جبران صاحب چې ستا ټکټ حکومت درکړی وي ته په تیاره کې د حکومت راغلی ته دلته پی وی آی پی هوټل کې په چې دوه سوه ډالره یې کرایه ده پاک شپکه یې او چې ځې بیا دېر زره شل زره افغانۍ پاکتمني جیب ته اچوې موږ دا هر څه کړي دي دا ویښته میله نه دي سپین کړي موږ وایو چې زه د دشتیارچي د ولسوالۍ یم درقت لویه علاقهداري وه درقت د درقت څخه به سپین ږیري پیاده را روانې طالب به م ورته وایي خدای دې راوله ابل به مرته وایي ابل به مرته وایي چې څوک د سولې دپاره حرکت وکړي او د خدای دپاره د سولې دپاره د افغانستان د خلکو د یوځای کولو د دې غمیزې د ختمولو دپاره نه د طالب دپاره نه د حکومت دپاره طالب مې ورور دی افغان حکومت مې ورور دی موږ ټول افغانان یو ځان خوښۍ څخه تېر شو د سولې په خاطر باندې امریکا ته یوه خوله بل دښمن ته یوه خوله که په داخل کې وي که په خارج کې وي مسله خلاصېږي ډېره زیاته مننه کوم په همدې هیله چې موږ افغانان د سره په یوه ټغر راټول شو او د پردیو په وړاندې یوه خوله وکاروو هوتک صاحب نه هم مننه کوم له تاسو نه هم تر بیا مو په الله سپارم ښه روسو کله اوسئ